बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द इंग्लिश टू पश्तो लर्निंग्स द कोउनको नन मा په دې کلاس کې ستاسو د پاره د انګلیش د دوو ټکو واړه سنټنسز راوړي د انګلیش وړي خبرې دي چې تاسو یې په روزمره زندګۍ په ژوند کې استعمالولای شئ. ګورئ دې ته ښه په توجه سره غوږ کېږدئ، دا کلاس وګورئ او د زده کولو کوشش وکړئ. اولنی چې کوم سنټنس دی کم سون، زر راشه. که تاسو چاته وایئ که نه چې زر راشه نو ویلی شئ کم سون، زر راشه. گو کیرفولي، په احتیاط لاړ شه، احتیاط کوه. تاسو چاته وایئ که نه چې هلکه زی احتیاط کوه، گو کیرفولي، په احتیاط لاړ شه. سټډي هارډ، سخت درس ووایه، یعنی ډیره مطالعه وکړه، ښه محنت وکړه. سټډي هارډ، سخت درس ووایه. ورک ډیلیجنټلی، په زیار کار وکړه. ورک ډیلیجنټلی، په زیار کار وکړه، په چالاکۍ په هوښیارۍ کار وکړه. ورک ډیلیجنټلی، په زیار کار وکړه. ریډ ډیلی، هره ورځ ولوله. ریډ ډیلی، هره ورځ ولوله. رایټ کلیرلی، روښانه ولیکه، یعنی مونږ وایو پاکي ولیکه، صفای ولیکه. رایټ کلیرلی، روښانه ولیکه. لیسن اټینډیفلی، یعنی په غور واوره. لیسن اټینډیفلی، په غور واوره، توجه ورته وکړه. سپیک پولایټلی، په ادب خبرې وکړه. سپیک پولایټلی، په ادب خبرې وکړه. ایټ سلولی، ورو اخوره، خوراک په مزه وکړه. ایټ سلولی، ورو اخوره. ډرینک کیرفولي، په احتیاط وسکه. ډرینک کیرفولي، په احتیاط وسکه. سلیپ پیسفولي، په آرام اوده شه. سلیپ پیسفولي، په آرام اوده شه. ویک ارلی، وختي ویښ شه، وختي پاسه. ویک ارلی، وختي ویښ شه. واک کاملی، په آرام وګرځه، په آرام مزل وکړه. واک کاملی، په آرام یا په سکون سره وګرځه. رن کویکلی، تیزه منډه کړه، یعنی تیزه منډه ووهه. رن کویکلی، تیزه منډه کړه. سیټ کوایټلی، غلی کېنه. مونږ وایو که نه چې هلکه غلی کېنه. سیټ کوایټلی، غلی کېنه. سټینډ سټریټ، نیغ ودرېږه. سټینډ سټریټ، نیغ ودرېږه. سمایل آف، ډېر موسکی کېږه. مونږ وایو که نه چې هلکه موسکی ډېر کېږه. سمایل آف، ډېر موسکی کېږه. لف هیپلی، په خوشحالۍ وخانده. لف هیپلی، په خوشحالۍ وخانده. تھنک پازیټیولی، مثبت فکر وکړه. تھنک پازیټیولی، مثبت فکر وکړه. ایکټ وایزلی، په عقل عمل وکړه. ایکټ وایزلی، په عقل عمل وکړه. لرن کنټینیوسلی، دوامدار زده کړه وکړه، یعنی جاری زده کړه وساته. جاری زده کړه وکړه. لرن کنټینیوسلی، دوامدار زده کړه وکړه. ټیچ پیشنټلی، په صبر ښوونه وکړه. ټیچ پیشنټلی، یعنی په صبر ښودنه وکړه، چاته په صبر باندې څه وښایه. هیلپ جنرسلی، په سخاوت مرسته وکړه. هیلپ جنرسلی، په سخاوت مرسته وکړه. شیر نالج، پوهه شریکه کړه. شیر نالج، پوهه شریکه کړه. ریسپیکټ ایلډرز، مشرانو ته درناوی وکړه، د مشرانو عزت وکړه. ریسپیکټ ایلډرز، مشرانو ته درناوی وکړه. لف فیملی، له کورنۍ سره مینه وکړه. لف فیملی، له کورنۍ سره مینه وکړه. ټرسټ یور سیلف، په ځان باور وکړه. ټرسټ یور سیلف، پر ځان باور وکړه. سټی موټیویټډ، هڅول شوی اوسه. سټی موټیویټډ، هڅول شوی اوسه. فوکسډ، متمرکز اوسه، یعنی توجه اوسه. تاسو ویلی شئ چې توجه. فوکسډ، توجه اوسه. کیپ لرنینګ، زده کړه جاری وساته. کیپ لرنینګ، زده کړه جاری وساته. اوپن جنټلی، په نرمه پرانیزه. اوپن جنټلی، په نرمه پرانیزه. کلوز کیرفولي، په احتیاط وتړه، بند کړه. کلوز کیرفولي، په احتیاط وتړه. واچ کلوزلی، په نږدې وګوره. مونږ وایو چې د نږدې نه وګوره. واچ کلوزلی، په دقت وګوره، په نږدې وګوره. ابزرو کیرفولي،
په غور مشاهده وکړه. observe carefully. په غور مشاهده وکړه. answer honestly. په رښتیا جواب ورکړه. honest. answer honestly. په رښتیا جواب ورکړه. ask confidently. په باور پوښتنه وکړه. ask confidently. په باور پوښتنه وکړه. move forward. مخکې لاړ شه. move forward. مخکې لاړ شه. step carefully. په احتیاط قدم واخله. step carefully. په احتیاط قدم واخله. د step مطلب دی قدم. return quickly. زر بیرته راشه. return quickly. مونږ وایو چې زر را واپس شه، زر بیرته راشه. visit frequently. ډیر ځله لیدنه وکړه. visit frequently. ډیر ځلې لیدنه وکړه، یعنی ډیر ځلې راشه چکر را ولګوه. stay healthy. روغ اوسه. stay healthy. روغ اوسه. exercise regularly. منظم تمرین وکړه. exercise وکړه. exercise regularly. منظم تمرین وکړه. eat healthily. صحیح خواړه وخوره. eat healthily. صحیح خواړه خوراک وکړه. breathe deeply. جوړه ساه واخله. breathe deeply. جوړه ساه واخله. relax completely. بشپړ آرام وکړه، یعنی پورا آرام وکړه. ځان ریلیکس کړه. relax completely. بشپړ آرام وکړه. travel safely. په خوندي ډول سفر وکړه. travel safely. په خوندي ډول سفر وکړه. drive responsibly. په مسؤلیت موټر وچلوه، یعنی ریسپانسیبل په ذمہواری وچلوه. drive responsibly. په مسؤلیت موټر وچلوه. save money. پیسې وساته. پیسې سیف کا. save money. پیسې وساته. spend wisely. په عقل مصرف وکړه. په عقل پیسې خرج کړه. spend wisely. په عقل مصرف وکړه. unhonestly. په حلال وګټه. unhonestly. په حلال وګټه، یعنی حرام مګټه، حلال وګټه. stay humble. عاجز اوسه. stay humble. عاجز اوسه. remain honest. ریښتونه اوسه. remain honest. ریښتونه اوسه. be grateful. مننه کوونکی اوسه. be grateful. مندوی مننه کوونکی اوسه. stay positive. مثبت اوسه. stay positive. مثبت اوسه. remain patient. صبرناک اوسه. remain patient. صبرناک اوسه. keep smiling. مسکا ساته، یعنی په خوله باندې خندا ساته. مسکا ساته. keep smiling. مسکا ساته. stay strong. قوي اوسه. stay strong. قوي اوسه. think clearly. روښانه فکر وکړه. think clearly. روښانه فکر وکړه. choose wisely. په عقل انتخاب کړه. په عقل یې خوښ کړه. choose wisely. په عقل انتخاب وکړه. decide carefully. په احتیاط پریکړه وکړه. decide carefully. په احتیاط پریکړه وکړه. work together. یو ځای کار وکړه. work together. یو ځای کار وکړئ. learn together. یو ځای زده کړه وکړئ. learn together. یو ځای زده کړه وکړئ. grow together. یو ځای پرمختګ وکړئ. grow together. یو ځای پرمختګ وکړئ. win together. یو ځای بریالي شئ. win together. یو ځای بریالي شئ. cooperate fully. یعنی پورا همکاری وکړئ. بشپړه همکاری وکړئ. cooperate fully. بشپړه همکاری وکړئ. communicate openly. په ښکاره خبرې وکړئ. communicate openly. په ښکاره خبرې وکړئ. listen respectfully. په درناوي واورئ. واوره. listen respectfully. په درناوي واوره. speak respectfully. په درناوي خبرې وکړه. speak respectfully. په درناوي خبرې وکړه. help diligently. په خواخۍ مرسته وکړه. help diligently. په خواخۍ مرسته وکړه. support others. د نورو ملاتړ وکړه. support others. د نورو ملاتړ وکړه. read books. کتابونه ولوله. read books. کتابونه ولوله. write notes. یاداشتونه ولیکه. write notes.
یاداشتونه ولیکه. solve problems ستونزې حل کړه. solve problems ستونزې حل کړه. ask questions پوښتنې وکړه. ask questions پوښتنې تپوسونه وکړه. seek knowledge پوهه ولټوه. seek knowledge پوهه ولټوه. gain experience تجربه ترلاسه کړه. gain experience تجربه ترلاسه کړه. build confidence باور جوړ کړه. build confidence باور جوړ کړه. improve skills مهارتونه ښه کړه. improve skills مهارتونه ښه کړه. develop talents استعدادونو له وده ورکړه. develop talents استعدادونو له وده ورکړه. achieve goals موخې ترلاسه کړه. achieve goals یعنی هدفونه ترلاسه کړه. achieve یې کړه. start today نن پیل کړه. نن شروع کړه. start today نن پیل کړه. finish successfully په بریالیتوب پای ته ورسوه. finish successfully په بریالیتوب پای ته ورسوه. continue working کار ته دوام ورکړه. continue working کار ته دوام ورکړه. avoid mistakes له تېروتنو ډډه وکړه. avoid mistakes له تېروتنو ډډه وکړه. correct errors غلطۍ سمې کړه. correct errors غلطۍ سمې کړه. follow instructions لارښودنې تعقیب کړه. follow یې کړه. follow instructions لارښوونې تعقیب کړه. respect rules اصولو ته درناوی وکړه. respect rules اصولو ته درناوی وکړه. maintain discipline نظم وساته. maintain discipline یعنی discipline ورته موږ وایو چې discipline وساته. show kindness مهرباني ښکاره کړه. show kindness مهرباني ښکاره کړه. express gratitude مننه څرګنده کړه. express gratitude مننه څرګنده کړه. enjoy learning له زده کړې خوند واخله. enjoy learning له زده کړې خوند واخله. enjoy reading له لوستلو خوند واخله. enjoy reading له لوستلو خوند واخله. enjoy life له ژوند خوند واخله. enjoy life له ژوند خوند واخله. stay cheerful خوشاله اوسه. stay cheerful خوشاله اوسه. remain hopeful هیله‌من اوسه. remain hopeful هیله‌من اوسه. dream big لوی خوبونه ولره. dream big لوی خوبونه ولره. aim high لوړې موخې ولره. یعنې لوړ هدفونه نشانونه ولره. aim high لوړې موخې ولره. stay determined هوډمن اوسه. stay determined هوډمن اوسه. work smartly په هوښیارۍ کار وکړه. work smartly په هوښیارۍ کار وکړه. succeed eventually بالاخر بریالی شه. succeed eventually بالاخر بریالی شه. دا ما سره په دې کلاس کې 200 ټکي دي او سنټنسز دي. ستاسو دپاره مې 100 راوړي. 100 به انشاءالله چې په روان کلاس کې راوړم که ژوند وي راځم به د بل نوي کلاس سره. تر د بل کلاسه پورې د لوی الله په امان. والسلام.